چا مینوالو چا سره به مخامخ شو نو ژړا خو سچ بيخي به پزان نه پېدو نو دا غریب وس جاړي وتن جاړما نو ته زو خپل شټ ورکوم ان شاء الله زا سيدا بس د تخپل شټ ورکوم ته زره کېږي بناخه چرته ځو اوس بیا اوس پورته میچ ګورم زه میچ ته دلته کې نه ها چې میچ کله وګوره بیا بیا کا چانس بیا بیا ملوي ګو ان شاء الله والا بچو داسه والا څه شو صحیح شو کنه والا بچیش رضا ان شاء الله یا غپ لگاو ها نو می احمد د امین الله زوی ما ګربز لیدو تنن راغلو ما او و می لیدو ډیر خوشاله شوم شرط ایم راغ ډیر خوشاله دی ګربز خاص مینوالی او لکم زرا غلای وی د جلال آباد